की फायरिंग की वजह से, आर्मी की बिला वजह की फायरिंग से हमारे एक कजन भाई, मेरा छोटा भाई है, वो फौज की फायरिंग की वजह से वो फौत हो गया है। बाकी वो बंदे मजीद वो ملګرو نن چې په بنو کې کوم واقعا مخې ته راغله د هغې په ډزو په نتیجه کې دې هلک هغه خپله زندگی بیللې ده. دا شل شوی دی نن چې کم خلک راپاسېدلي وو په بنو کې، یعنی ډېر زیات، زه به دا ویم چې د لکاو په تعداد کې وو، نو په هغې کې داسې ټیل جوړ شو، داسې اخوا دیخوا قیسې پکې رالې چې په هغې کې فایرنګ وشو، او هغه فایرنګ کې تقریبا داسې ویلی کیږي چې د 15 سوا کسان هغې کې وفات شوي دي. یو پکې دا ځوان هم شامل دی، دا وخت چې کم دی تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، یعنی زه به دا ویم چې 23-24 سال عمر به و، دونه غټ هم نه و، په ځوانۍ کې چې کم دی هغه لاړو او خپله زندگی چې ده هغه تیره کړه او لاړو ختمه شوه. دلته چې کم دی یو تصویر دا شیر کیږي، دا به زه تاسو ته ویم چې دا اوسنی نه دی، دا کم مشر چې دی د دې 1-2 ورځې مخکې بنو کې څه واقع راغلی وه، په هغې کې چې کم دی دا راغلی و، کوم ویډیو چې وه هغې ریکارډ کړی وه، نو دا هغه ویډیو ده. او دا کم هلک چې دی د دې او د دې سره تعلق نشته، یعنی زیات تر خلکو چې دا پلار دی او دا زوی دی، نو په دې کې څه حقیقت نشته. دا هلک چې کم دی هغه نن وفات شوی، دا ویډیو چې کم ده هغه زړه ویډیو ده، بله ورځ چې کم دی دې سړی کړی وه. نو دغه ویډیو و دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړه. انشاءالله بل ویډیو کې ملایو. الله حافظ.